نجیب الله ځدران خپله لوبډله بریالی او غوره لوبغړی شو. سلام لیدونکو، ستړي مشي. نجیب الله ځدران نن په لاس اوریز لیگ کې په زړه پورې توپوهنه نندارې ته وړاندې کړه چې خپله لوبډلې ته یې بریا ور په برخه کړه او د لوبې د غوره لوبغړي جایزه یې ترلاسه کړه. د ټیټینیا لاس اوریز لیگ په دیرشمه لوبه کې د بنګلا ټایګرز او مارټا عربیانز لوبډلې سره مخامخ شوې. د لوبې پچه بنګلا ټایګرز لوبډلې وګټله او لومړۍ یې توپوهنه غوره کړه. بنګلا ټایګرز په ټاکلو لس اورونو کې د اولو پاړو په سوځېدو 106 منډې وکړې چې له ډلې ټامس مورس 43 نه سوځېدلې او روبي پرلینګ 18 منډې وکړې. د مارټا عربیانز له لورې کاسون راجیتا او ډوین براو دوه دوه، لاسیت مالنګا، شیراز احمد او دوسون شرنیکا یوه وکټه ترلاسه کړه. د 100 منډو هدف د مارټا عربیانز لوبډلې په 8.3 اورونو کې د دریو لوبغاړو په سوځېدو پوره کړ او په 2 وکټو یې د بنګلا ټایګرز لوبډلې ته ماتې ورکړه. د مارټا عربیانز لپاره نجیب الله ځدران په زړه پورې توپوهنه ترسره او خپله لوبډله یې بریالۍ کړه. نوموړي د 2 شپږیزو او 3 څلوریزو پر مار په 15 بالونو 6 منډې وکړې. همداراز کریس لین درویشت او یوراج سنگھ هم درویش نه سوځېدلې منډې ترلاسه کړې. د بنګلا ټایګرز له لورې قیس احمد، ډیوډ وایس او لیام فلوننکټ یوه وکټه ترلاسه کړه. د ښې توپوهنې له امله نجیب الله ځدران د لوبې د غوره لوبغاړي جایزه ترلاسه کړه.